المؤمن مع أولاده كتب له بكل لقمة ثواب عتق رقبة. سبحان الله. وای چې سړی خپل اولاد سره چینی او خوراک ورخاته کیا مړی ورسره خلی چې شی ورسره موږ خلک خو پتنه سلام اچی کور چې کنه وای شه چې ته سلام راچی حضور فرمای راچا وای رزق ورسره زیاتیږي بچو ته راچو کوروالو ته راچو پیندې دي مورې چوک چی فرمای روزی ورسره فراخیږي. فرمای چې مؤمن مسلمان خپل اولاد سره چینی خوراک پاره چشاک پاره په هرې خولې باندې خوراک خدای کوي فائدہ ورته رسی ناسته. فرمای په هرې خولې باندې یو غلام آزادولو ثواب ورته لیکلی. سبحان الله. ورفع له مدینة واعطاه الله کتابه بیمینه او یو شهر ورته اخرت چې آبادی شي دپاره. سبحان الله. او خدای پاک به دا عمل نامه په شیله اسور کې بیا. سبحان الله.